سلامونه او احترامات کابل کې دوستانو خدای دې وکړي چې جوړ او روغ بس نننۍ ویډیو مو د ار اس آی انډیکیټر په باره کې ده. ار اس آی ویل کېږي دوستانو ریلیټیو سټرنث انډیکس ده. ار اس آی یو لیډینګ انډیکیټر دی دوستانو چې د دې په مرسته موږ کولی شو په مارکیټ کې اوورباټ او اورسولډ حرکتونه معلوم کړو. اوورباټ او اورسولډ څه ته ویل کېږي دوستانو؟ اوورباټ هغه وخت دی دوستانو کله چې په مارکیټ کې زیات بوینګ راسي یا په مارکیټ کې زیاته خریداري راسي. دا هغه وخت دی دوستانو چې چانس د دې وي چې مارکیټ کې لاندې راسي. او اوور سولډ حرکت هغه حرکت دی دوستانو کله چې په مارکیټ کې زیات سیلینګ راسي یا مارکیټ کراش وکړي، نو دا وخت مارکیټ اوور سولډ سي او چانس د دې دوستانو چې مارکیټ کې اپ راسي. نو دا حرکتونه موږ کولی شو دوستانو د ار اس آی انډیکیټر په مرسته معلوم کړو. ار اس آی یو ډیر اډوانس لیول انډیکیټر دی چې زیاتره ټریډران دوستانو د دې څخه کار اخلي او د دې پر بنا باندې ټریډ اخلي. نو راځو دوستانو و چارت ته او په چارت کې دوستانو ار اس آی انډیکیټر پیژنو او څنګه کولی شو هغه پر بنا باندې ټریډ واخلو. دا به ټوله معلوم کړو دوستانو. او بل دا چې چیرې تاسو زما د والیم انډیکیټر ویډیو نه وي کتلې، د هغه لینک لاندې په ډسکرپشن کې درته پرېږدم، کولی شئ د دې ویډیو وروسته هغه ویډیو هم در سره وګورئ. او یا هم کولی شئ دوستانو چې د والیم انډیکیټر او ار اس آی انډیکیټر دواړه یو ځای استعمال کړئ سره او د ځان لپاره یو ښه سټراټیجي جوړه کړئ او د دې دواړو پر بنا باندې ټریډ واخلئ. راځو دوستانو و چارت. ښه دوستانو تاسو وینئ دا لایف چارت دی د بیټ کوین ده. نو لومړی به راسو انډیکیټرانو بخش ته په ټریډینګ ویو کې د انډیکیټر بخش ته به راسو او دلته به ولیکو ار اس آی. ار اس آی به ولیکو، دلته نوشته دی ریلیټیو سټرنث انډیکس. دا انډیکس دی دوستانو، دا به راواخلو. که چیرته تاسو غواړئ خپل فیوریټ ته اډ کړئ نو دا د سټار علامه تاسو وینئ دوستانو. کله چې پر دې باندې کلیک وکړئ دا ستاسو فیوریټ ته راځي، بیا کولی شئ په چارت کې په اسانۍ سره ولګوئ. کله چې پر دې باندې کلیک وکړئ دوستانو دا په دې شکل سره ستاسو په چارت کې اډ کیږي. دلته تاسو د دې شکل وینئ. لومړی به د دې لږ سیټینګ ور وکړو دوستانو، د هغه وروسته به بیا پر ار اس آی باندې بحث وکړو. ښه راځو د دې سیټینګ ته. په دې ځای کې چې کله تاسو راسته کلیک وکړئ د دې سیټینګ ته به راسئ دوستانو. دلته د سټایل په بخش کې دوستانو تاسو وینئ د ار اس آی بیسډ ام ای دا مووینګ ایوریج چې دی، دا کوم ژړه لیکه چې تاسو وینئ دا د دې مووینګ ایوریج دی، دې ته ضرورت نشته دوستانو. نو دا به ټیک مارک به ایسته کړو دوستانو. او بل دوستانو په دې کې تغیرات مه راولئ. په دې کې بیا هم کولی شئ دوستانو که چیرې تاسو غوښتل د دې په لینت کې تغیرات راولئ. دلته چې دا کوم 14 نوشته دی ار اس آی لینت، دا د دې د ورځو شمېر دی. یعنې دا ار اس آی چې دی تاسو ته دوستانو د 14 ورځو معلومات یا ډاټا درکړي دوستانو. که چیرې تاسو دا چینج کړئ، مطلب کولی شئ دا د 7 ورځو ډاټا ښکاره کړي، د 10 ورځو تاسو کولی شئ خپل په طبیعت سره کولی شئ چې هر اندازه تاسو ورکړئ، د هغو ورځو په اندازه سره دې تاسو ته ار اس آی ښکاره کوي. خو موږ دې ته تغیر نه ورکړو دوستانو او پر اوکې باندې کلیک کوو دوستانو. زموږ هغه ژړه د ام ای لاین چې و یا مووینګ ایوریج لاین چې و هغه ایسته شو. نو په دې شکل سره ار اس آی تاسو ته کله چې په چارت کې تاسو ګورئ په دې شکل سره ار اس آی تاسو ته ښکاري. دوستانو دا یو مهم انډیکیټر دی چې زیاتره ټریډران د همدې څخه استفاده کوي او د دې پر بنا باندې ټریډ اخلي. البته یوازې د ار اس آی پر بنا باندې نه دوستانو، دا هر څه په یاد ولرئ. یوازې د یو انډیکیټر پر بنا باندې تاسو هیڅکله ټریډ نه شئ اخیستی. کولی شئ د ار اس آی سره والیم کار کوي، هم کولی شئ د ار اس آی سره نور انډیکیټران یا هم چارت پیټرن یا هم کینډلز کینډل سټیک د دې ټولو شیانو پر بنا باندې ځان ته کولی شئ یو سټراټیجي جوړه کړئ او د هغه وروسته کولی شئ د ار اس آی پر بنا باندې ټریډ واخلئ. نو راځو لومړی پیژنو چې ار اس آی دوستانو په ار اس آی کې 3 لیوله دي دوستانو. که تاسو دې ته متوجه سئ په دې کې 3 لیوله دي. زه به دا برش راواخلم. دا لومړی ګوره دا لیول دی دوستانو، د مابینس لیول دی. دا لاین زما څخه راپیږي، مشکل نشته دوستانو. او یو دا لاندې لیول دی دوستانو تاسو وینئ. دا ټکس به راواخلم، په دې ځای کې به ولیکم دا دی زموږ د 70 لیول د 80 لیول دی دوستانو. یو دا به دلته دا د 80 لیول شو دوستانو. بل ټکس به راواخلم او په دې ځای کې دا نورتوس د 50 لیول دی او د هغه وروسته به بل لیول راواخلو. په دې ځای کې په ټکسټ کې همدا لیول دی چې دې ته وایي د 30 لیول. دا 3 لیوله لرو دوستانو. ار اس آی چې دی دوستانو د 0 څخه تر 100 تر مابینځه پورې دی. یعنې دا کوم لاین چې تاسو وینئ دا به د 0 څخه بیا تر 100 پورې حرکت کوي. دا دوستانو موږ ته د مارکیټ حرکت راشي چې مارکیټ په کوم لوري حرکت کوي، یا مارکیټ اورباټ دی یا اورسولډ دی دوستانو. په دې ځای کې که تاسو متوجه سئ دا کوم 3 لیوله چې دلته لوړ به زه د 100 لیول هم تاسو ته رسم کړم. په دې ځای کې چې د اخري لیول د دې د 100 راځي دوستانو، دا به هم په ټکس کې درته ولیکم چې هر څه تاسو ته روښانه سي. دا د 100 لیول دی دوستانو. دلته ما د باندې ولیکي، خیر ستاسو ته پوهاوي په خاطر باندې فقط. او لاندې دوستانو د 0 لیول راځي، یعنې د 0 څخه تر 100 پورې دا کوم ار اس آی دي. خو په دې کې مهم لیولان 80 50 او 10. اوس راځو دوستانو دا کوم 80 لیول دي، په دې کې که چیرې پرایس ته دې 80 لیول څخه پورته ځي
د دې 70 لیول څخه که چیرې پرایس پورته حرکت کوي دوستانو لکه دلته چې څنګه کړی دی په دې ځای کې دا ځای ته موږ وایو چې دا اووربوټ دی دې ته موږ چې شوای دوستانو اووربوټ وایي او کله چې دوستانو د دې 30 لیول څخه لکه دلته چې هم دغه کړی دی 30 لیول څخه کله پرایس کښته ولاړ شي دوستانو هم دې ځای ته موږ وایو اوورسولډ او که چیرې پرایس دوستانو په 50 لیول څخه پورته دې ته موږ ویلی سو چې دا یو بولیش حرکت روان دی په مارکیټ کې یعنی کله چې پرایس د 50 لیول څخه پورته روان دی موږ ویلی سو چې مارکیټ په یو بولیش حرکت کې روان دی په اپ طرف کې روان دی او که چیرې د 50 لیول څخه پرایس کښته روان دی نو موږ ویلی سو دوستانو چې مارکیټ په یو بیریش ټریډ کې روان دی یا په لاندې حرکت کې روان دی خو دا 50 لیول مهم نه دي دوستانو دلته دا دوه لیول مهم دي د 70 لیول او د 30 لیول دا دوه لیول موږ ته مهم دي دوستانو چې په دې کې موږ ته اووربوټ او اورسولډ ښکاره کیږي که چیرې موږ دا اووربوټ او اورسولډ په ښه توګه سره وپېژنو نو موږ کولی شو په مارکیټ کې ښه حرکتونه معلوم کړو اوس دوستانو دلته تاسو په دا اگزامپل کې هم وینئ زه به دا شیان پاک کړم دوستانو ښه دوستانو لومړی به زه تاسو ته د اووربوټ مثال دلته درکړم د بیټکوین په چارټ کې چې کله دا کوم پرایس چې دی دا اووربوټ شوی دی او په څه طریقه سره دی لاندې راغلی دی دوستانو دلته تاسو متوجه سئ و دې ځای ته په دې ځای کې دوستانو کله چې پرایس اپ حرکت کړی دی په دې ځای کې اووربوټ شوی دی دا ځای چې تاسو وینئ اووربوټ شوی دی دا په څه شکل سره اووربوټ کېږي دوستانو دا داسې نه دی دوستانو کله چې پرایس د 70 لیول څخه پورته سي نو دی اووربوټ دی تر هغه وخته پورې دوستانو موږ دې ته اووربوټ نه سو ویلی کله چې دی اپ لاړ سي بیرته را داخل سي و د هغه ایریا ته دوستانو یعنې د 70 لیول څخه لاندې راسي د 80 لیول څخه لاندې راسي بیا موږ ویلی سو دوستانو چې دی اووربوټ دی یعنې تر څو پورې چې حرکت په لوړ طرف کې لکه دلته چې دی دلته تر دا ځای پورې موږ نه سوی ویلی چې دی اووربوټ دی کله چې دی بیرته راوګرځېږي دوستانو ریورس وکړي د 70 لیول څخه لاندې حرکت راوکړي نو بیا موږ وایو دوستانو چې دی اووربوټ سوی دی که چیرې موږ په دې ساحه کې ووایو چې دا اووربوټ دی او د دې ځای څخه شورت ټریډ واخلو چې دلته یو شورت ټریډ راځي ځکه امکان ډېر شته چې مارکیټ چې ډاون حرکت وکړي نو زیاتره وخت به زموږ سټاپ لاس سیټ کېږي ځکه موږ نسو ویلی کېدای سي مارکیټ نور هم حرکت وکړي په دې شکل سره کولی سي نور هم حرکت وکړي او بیا وروسته لاندې راسي نو تر هغو پورې چې دی د 70 لیول څخه لاندې نه راغلی دوستانو تر هغه وخته پورې موږ دې ساحې ته د اووربوټ ساحه نسو ویلی ښه راځو دلته موږ ولیدی چې دوستانو مارکیټ اپ لاړلی اووربوټ سو یعنې تر دې ځای کله چې را داخل سو دې ایریا ته اووربوټ سو نو موږ ویلی سو چې اوس چانس د دې شته چې مارکیټ کې ډاون راسي او دلته هم تاسو وینئ کله چې مارکیټ دلته اووربوټ سوی دی په دې ساحه کې دوستانو د هغه وروسته مارکیټ په کرار سره لاندې حرکت شروع کړی دی او ډاون راغلی نو اوس که چیرې تاسو دلته غواړئ ټریډ واخلئ نو تاسو کولی شئ د دې سره خپل استراتیجي مطابق کولی شئ دلته ټریډ واخلئ په دې هر ځای کې چې تاسو استراتیجي مطابق تاسو ته ټریډ راغلی وي فرض کړه زه به دلته یو مثال درکړم دلته شارټ ټریډ راځي دوستانو فرض کړئ په دې ځای کې تاسو ټریډ واخیستئ دلته یو بریک اف سټرکچر هم راغلی دی فرض کړئ په دې ځای کې تاسو ټریډ واخیستئ د بریک اف سټرکچر وروسته په دې ځای کې تاسو ټریډ واخیستئ دلته هم سټاپ لاس کښېږدوئ په دې ځای کې دلته ستاسو سټاپ لاس راځي دوستانو او په دې ځای کې تاسو انټري وینئ دوستانو 1:2.59 پورې تاسو ریسک ټو ریوارډ ریشیو راځي په دې ځای کې تاسو کولی شئ چې په دې طریقه سره ټریډ واخلئ دوستانو او بل دا شی په یاد ولرئ دوستانو چې که چیرې غواړئ چې یو ښه اووربوټ کې ټریډ واخلئ یعنې کېدلی سي په اووربوټ کې زیات فیک سیګنلان هم تاسو ته راسي مارکیټ اووربوټ سي لږ لاندې راسي خو بیرته لوړ حرکت وکړي نو که چیرې غواړئ چې د زیاتو فیکو RSI اووربوټ څخه ځان وساتئ نو کوشش وکړئ چې په دې کې وګورئ چې ډبل ټاپ راغلی یا په لاندې ساحه کې په اورسولډ کې ډبل بوټم راغلی دوستانو که چیرې تاسو په ډبل ټاپ او په ډبل بوټم باندې نه پوهېږئ چې دا د چارټ پیټرن یو بخش شي دوستانو نه د دې په باره کې ما مکمله ویډیو پرته ده د چارټ پیټرن په کورس کې چې کولی شئ تاسو ټوله چارټ پیټرنان وپېژنئ چې په هماغه کې تاسو ته ډبل ټاپ او ډبل بوټم هم در پېژندل شوي دي نو دلته کله چې تاسو په RSI کې یو ډبل ټاپ ولیدئ دوستانو دلته ګورئ دلته هم یو ډبل ټاپ شکل راغلی دی دوستانو په دې کې یعنې دوه ټاپه یې جوړ کړي دي نو په دې ځای کې تاسو ډېر یقیني کېدلی سي چې اوس زیات د دې چانس شته چې د دې ځای څخه دې مارکیټ ډاون لاړ سي او دغسې په ډاون ټرینډ کې که چیرې تاسو ته یو ډبل بوټم راځي یعنې دوه ځایه ډبل یعنې دوه پلادۍ راګرځي اووربوټ کېږي یا اورسولډ کېږي دوه وارې اووربوټ کېږي یا دوه وارې اورسولډ کېږي یعنې کله چې دلته ډبل بوټم دی جوړ کړي او یا هم ډبل ټاپ جوړ کړي نو دا د ټولو ښه سیګنال دی یعنې په دې کې به تاسو د زیاتو فیکو سیګنالانو څخه بچ کېږي نو راځو اوس دلته به زه تاسو ته یو بل مثال درکړم د اوورسولډ ده ښه دوستانو دلته تاسو وینئ چې مارکیټ اوورسولډ شوی دی په دې ځای کې تاسو وینئ همدې ځای کې مارکیټ اوورسولډ شوی دی او په دې اوورسولډ کې که تاسو وګورئ یو ډبل بوټم یې هم جوړ کړی دی تاسو په دې شکل سره وګورئ دا یو ډبل بوټم هم جوړ کړی دی نو په دې شکل سره تاسو مارکیټ وینئ چې لومړی مارکیټ ډاون حرکت کړی دی او په دې شکل سره بیا ریورس شوی دی او اپ طرف ته په دې شکل سره لوړ تللی دی او که چیرې اوس نو تاسو غواړئ دلته ټریډ واخلئ نو دوستانو د ټریډ به تاسو خپل استراتیجي مطابق اخلئ هر رقم چې تاسو استراتیجي وي
هر شکل سره چې تاسو سټریټجي جوړوي د هغه پر بنا به تاسو ټریډ اخلي. فرض کړه زه دلته په همدې بولیش انګلفینګ کې ټریډ اخلم. دلته یو بولیش انګلفینګ کینډل دی دوستانو. په همدې ځای کې به زه خپل سټاپ لاس ایږدمه. په دې ځای کې ټارګټ او سټاپ لاس په دې ځای کې کېږدو دوستانو. او ټارګټ تاسو ګورئ چې در 1:4 پورې تقریبا در 1:4 پورې موږ ته ټارګټ راکړی دی. په دې ځای کې دلته زموږ سټاپ لاس راغلی. په همدې ځای کې دوستانو د دې لو څخه لاندې زموږ سټاپ لاس راځي او په دې ځای کې تاسو ګورئ در 1:4 پورې زموږ ټارګټ راغلی دی. په دې شکل سره تاسو کولی شئ دوستانو د اووربوټ او د اوورسولډ څخه په ټریډینګ کې د آر اس آی په مرسته کار واخلئ. یعنې یوازې د آر اس آی په مرسته نه، تاسو کولی شئ د دې سره خپل نور انډیکیټران او یا هم نوره سټریټجي وکاروئ. اوس راځو دوستانو بل شی چې په آر اس آی کې مهم دی هغه آر اس آی ډایورجنس دی دوستانو. اوس راځو آر اس آی ډایورجنس به هم وپیژنو. ښه دوستانو راځو دلته آر اس آی ډایورجنس پیژنو. لومړی به ډایورجنس وپیژنو. ډایورجنس دوستانو تفاوت ته وایي یا هم فرق ته وایي. تاسو دلته وینئ دوستانو چې دا کوم آر اس آی چې دی دا بالکل زموږ د پرایس سره په یوه شکل سره حرکت کوي. خو کله کله وخت داسې راځي دوستانو چې آر اس آی پر یوه طرف حرکت کوي او مارکیټ پر بل طرف حرکت کوي. دا وخت ته موږ ویلی سو چې دلته ډایورجنس راځي. ډایورجنس دوه قسمه لري دوستانو. یو بولیش ډایورجنس دی او بل بیریش ډایورجنس دی. نو کله چې یو بولیش ډایورجنس وینو دوستانو نو موږ وایو چې قیمت پورته ځي، او چې بیریش ډایورجنس وینو نو موږ ویلی سو چې قیمت لاندې ځي. او دا موږ د آر اس آی ډایورجنس په مرسته سره معلومولی سو. دا کوم فرق چې راځي دوستانو نو په دې خاطر سره موږ دا ډایورجنس معلومولی سو. اوس نو موږ دلته ګورو چې لومړی به یو بولیش ډایورجنس وپیژنو. بولیش ډایورجنس هغه وخت راځي دوستانو کله چې زه به برش راوهم، کله چې زه به دلته مثال درکړم، دلته مثال نشته، کله چې مارکیټ دوستانو مطلب په لاندې طرف سره حرکت کوي، په ډاون طرف سره حرکت کوي، خو آر اس آی اپ روان وي، په دې شکل سره اپ روان وي، دې ته وایي بولیش ډایورجنس. یعنې په دې وخت کې موږ ویلی سو چې مارکیټ اپ تللی سي. خو کله چې دوستانو آر اس آی ډاون روان وي او مارکیټ اپ روان وي نو دلته راځي یو بیریش ډایورجنس. یعنې د دې وروسته به مارکیټ امکان د دې وي چې ډاون حرکت وکړي. که په لنډه کې دوستانو زه تاسو ته سر در خلاص کړم چې موږ چیش تعقیبو په اصل کې موږ په اصل کې آر اس آی تعقیبو. موږ پرایس ته دلته زیات اعتبار نه ورکو دوستانو، ځکه که چیرې موږ د آر اس آی ډایورجنس څخه کار اخلو نو موږ آر اس آی ته زیات اعتبار کوو. که چیرې آر اس آی بولیش و، دلته بیا درته رسم کوم بولیش و نو مارکیټ به لوړ حرکت کوي، او که چیرې بیریش و نو لاندې به حرکت کوي. زموږ د پرایس سره مطلب کار نشته دلته، ځکه چې دی زموږ یو لیډینګ انډیکیټر دی. یعنې موږ ته هغه فیوچر حالات وایي چې په فیوچر کې څه کېدلی سي. یعنې پرایس کېدلی سي په دې ځای کې فیک دغه راسي بویر راغلي، خو آر اس آی موږ ته ریل حالات ښیي د مارکیټ چې په مارکیټ کې کوم ریل حالات شروع دي، یعنې ډاون چې دی ډاون روان دي که اپ روان دي هغه موږ ته آر اس آی راښیي. نو د آر اس آی ډایورجنس په مرسته موږ کولی شو ډېر ښه حرکتونه په مارکیټ کې وګورو دوستانو. زیاتره ټریډران دوستانو په مارکیټ کې همدې آر اس آی ډایورجنس څخه ډېر کار اخلي، تر دې پر ځای چې د اوربوټ یا اورسولډ څخه کار واخلي یا د هغه پر بنا باندې ټریډ واخلي. د دې آر اس آی ډایورجنس پر بنا باندې زیات ټریډونه اخلي، ځکه چې د دې کوم اکورسي چې د دوستانو هغه د اوربوټ او اورسولډ څخه پورته ده. اوس په دې ځای کې تاسو لومړی مثال په چارټ کې د بیریش ډایورجنس ته وینئ. په دې ځای کې تاسو وینئ چې پرایس چې دی دوستانو اپ روان دي، تاسو وینئ د دې مومنټم اپ دی دوستانو. یعنې خو که آر اس آی ته متوجه سي آر اس آی ډاون روان دي. دلته تاسو وینئ د هایر های جوړ کړی دی، دا یو های دی، دا بل های دی، هایر های جوړ کړی دی. په چیرې تاسو آر اس آی ته وګورئ د هایر لو جوړه کړې دوستانو، دلته تاسو وینئ هایر لو یې جوړه کړې ده. او په دې ځای کې دا ډایورجنس راغلی دی، فرق راغلی دی، او د دې وروسته تاسو ګورئ دوستانو چې مارکیټ ډاون تللی دی. نو اوس که چیرې تاسو دلته غواړئ ټریډ واخلئ دوستانو، ټریډ به تاسو خپل د سټریټجي مطابق اخلئ. نو په دې ځای کې د ټریډ لپاره تاسو کولی شئ یو شارټ ټریډ واخلئ. نو دلته کله چې تاسو د حالات ووینئ د کولی شئ د بریک اف سټرکچر وروسته یا هم دلته تاسو یو انګلفینګ وینئ یا هم د چاپټرن یا هم د والیم په مرسته سره، خو خیر هر شی چې تاسو سټریټجي وي د هغه په بنا باندې تاسو کولی شئ دلته ټریډ واخلئ. فرض کړه زه دلته د بریک اف سټرکچر کې ټریډ اخلم، په همدې ځای کې زه یږدم خپل دغه ټارګټ، البته خپل انټري او دلته سټاپ لاس د دې های څخه لوړ. او د ټارګټ لپاره تاسو کولی شئ دوستانو په دې ځای کې تر ډیره زیاته اندازې پورې مارکیټ ډاون تللی دی. خیر د ټولو ښه ټارګټ دوستانو 1:2 دی، هغه به موږ وټاکو 1:2 پورې. په دې ځای کې تاسو وینئ دوستانو 1:2 پورې ټارګټ پوره شوی دی، دا زموږ سټاپ لاس دی. په دې شکل سره تاسو کولی شئ په همدې ځای کې خپل سټاپ لاس او ټارګټ وټاکئ. په دې ځای کې تاسو وینئ زموږ ټارګټ پوره شوی دی. راځو دوستانو دلته د یو بولیش ډایورجنس و مثال ته. په دې چارټ کې تاسو وینئ دوستانو لومړی چې کوم قیمت دی هغه یو لوور لو جوړه کړې ده، په دې شکل سره دا یوه لو ده او دا بله لو ده. خو که آر اس آی ته متوجه سي هغه یو لوور های جوړ کړی دی په دې شکل سره، یعنې آر اس آی اپ روان دی خو
پرایس چې دی هغه ډاون روان دي نو په دې ځای کې زموږ لیډینګ انډیکیټر ار اس آی دی نو په دې خاطر موږ دې ته وایو یو بولیش ډایورجنس یعنې د دې ځای څخه چانس د دې ډېر شته چې قیمت یې د دې ځای څخه پورته ولاړ شي او تاسو وینئ دوستانو چې قیمت د دې ځای څخه پورته تللی دی نو دې ته ویلی شو موږ یو بولیش ډایورجنس. اوس که چیرې تاسو غواړئ دلته ټریډ واخلئ نو دوستانو تاسو کولی شئ خپل سټریټجي مطابق دلته لانګ ټریډ واخلئ. فرض کړه زه دلته ټریډ اخلم په دغه بریک اف سټرکچر کې په دې ځای کې زه ټریډ اخلم دوستانو په همدې ځای کې زه خپل سټاپ لاس ایږدم د دې لو لاندې دوستانو په دې شکل سره او خپل ټارګټ ایږدم 1:2 پورې خپل سټریټجي مطابق دلته کولی شئ دوستانو تاسو 1:2 پورې خپل ټارګټ کښېږدئ. ګورو چې 1:2 ټارګټ پوره شوی دی که هم نه دی پوره شوی. په دې شکل سره به وګورو. ښه دوستانو تاسو وینئ چې زما ټارګټ په همدې ځای کې 1:2 ټارګټ پوره شوی دی. دوستانو خدای دې وکړي چې زموږ د ار اس آی ویډیو مو خوښه شوې وي دوستانو. د همداسې معلوماتي ویډیو دپاره کولی شئ زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ، شیر یې کړئ خپلو دوستانو سره. ښه وخت ولرئ، ښې چارې.